ارګرو پنن ویډیو کې بزات تاسو وایم چې د افغانستان رشید خان ته د واده دویم پروګرام د دوبی کې به کله تر سره کیږي بل بزات تاسو وایم چې رحمان الله ګورباز په کیریبین لیک او زلبیا د شپږی زباران کړی دا او یو مهمه لوبه د خپل ټیم لپاره ګټلې دا او فائنل ته خپل ټیم رسولې دا د حشمت الله شهیدی په حق لبم یو خبر در سره پنن ویډیو کې شریکم نو ویډیو تر اخره پورې وګورئ په هر سبا تاسو پوسې خو که تاسو د رشید خان او د ګورباز مینوالې استئ دغه ویډیو هم در سره لیکولی سي اول بزات تاسو دغه د ګورباز په حق باندې یو خبر در کومه ګوره ګوربز سه هر څنګه ده کنه مهمه لوبه سه کله یو دی بیا ورته ډیر ښه چلیږي نن سه کومه مهمه لوبه ولا دا کوالیفایر دویم کوالیفایر میچ په کیریبین لیک تر سره سوی د نور احمد او د ګوربز دوی ټیم مابین کې دا لوبه سه هر یو ټیم بایلل ولا غا کیریبین لیگ نوټه ده په دغه لوبه کې تاسو ګورئ نوین ول حق دوی ټیم ول بیټنګ کړو یو سل نه حاصل وی خلانځه ټارګټ ور کړو یعنی کم رنزونه کړو ول ډیوډ میلر شپږ دیرس کړی نونه سرنځ ولټه هولډر کړی دی شپږ بیس اتانزا ورته کړی دی مطلب دومره خاص بیټنګ بیټسمینان نه ده کړی خو بولنګ کې درې لوبغاړي شپرډ اوټ کړی او موین علي بیا دوه لوبغاړي اوټ کړی بل طرف ته تاسو ګورئ څه کله ګوربز راوته اتلس بالو باندې سلوي خرنز ورته وکړل سلوړ شپږ دی وهلې دي 222 سټرایک ریټ باندې لوبېدلې ده او 2 سلوړ دی وهلې دي موین علي چې کوم د غم بیا سلوړ سلوي خرنز 15 بالو باندې کړی او شه هوب شپږ 500 سند کړی ډېر په اسانۍ سره درې درس بالونه پاتې شوي اته وکټو باندې د ګوربز دوی ټیم دغه مهمه لوبه ګټلې ده یعنی د ګوربز که هر څنګه یې کنه ودغه مهمه لوبه غ سریلانکا لیک هم که تاسو ته یاد سي د سیمی فائنل او فائنل کې خچلې دلو و دا سیمی فائنل د ګوره فائنل کې هم ګوربز پوره کوشش کوي چې خو چلیږي فائنل د دوشنبه په سحر باندې مطلب درې نیمې بجې د نور احمد وی ټیم سره که خیر تر سره کیدونکې ده نو ګوربز ماشاءالله لغه دا ښه خبر ده چې څومره مهمه لوبه کنه اما غونه د اوس جدي اخلي دویم خبر چې کوم د مرګرین پښتنه کې رشید خان خو افغانستان کابل کې واده وکړ اوس په دوبی کې کله واده کوي ګور اول خو رشید خان چې کله واده په افغانستان کابل کې وکړه خامخا اوس خو به څه نا څه وخت خو به افغانستان کې تیری که نه که میلمانه هم راځي نور هم لږ غوندې ارام به وکړي دا واده دسي چې دا ډېر دروند کاري که نه هغې کې سړی ډېر ستړی کېږي نو هغې نه وروسته فکر کوم چې کله دی مطلب دوبۍ ته لاړ شي هغې نه وروسته به بیا پروګرام برابرېږي او بیا به د دوبۍ کې کیدای سي وسي واده خو په هندوستان کې زه فکر نه کوم هندوستان کې څنګه د واده پروګرام رشید خان کې زه په دې باندې حیران پاتې یم دوبۍ امکان زیات ده خو هندوستان والا سي کوم ده کنه هلته کیدای سي هندوستان کې واده ونه سي او دغلته به زه تاسو وایم چې دغه د ګوربز دوی ټیم نور احمد نوین الحق دوی ټیم نه لوبه ګټلې ول کنه نوین الحق مطلب دومره خاص بولنګ په دغه لوبه کې م نه وکړه دواړو کې شپږ ویس رنځه ورکړي ول او بل خبر چې کوم غواړم زه تاسو سره د حشمت الله شهیدی په حق باندې یو خبر درکړم ګوره حشمت الله شهیدی که تاسو وګورئ کنه دا مطلب 500 ورځې ته زما په نظر باندې اوس هم فټ لوبغاړی نه ده نو دا افغانستان کې چې کوم سر ورځنۍ لوبې دي که بیا 15 ورځنۍ ټیسټ لوبې چې کومې روانې دي دلته حشمت ورغلی ده او ښه بیټنګ یې کړی ده ګوره د حشمت اولنی میچ و که نه رشید خان واده سي څنګه ختم شوی دا نن په کابل کې چې کومه لوبه ترسره شوې ده که نه په دې کې ګوره 15 نوي رنځه یې کړي دي یو سل دو څلوېښت بالو باندې شپږ شپېته سټرایک ډېر باندې لوبېدلی ده یوسف شاته شپېته کړي عمران 350 کړي 201 رنځه دي اول اننګ شوی دي خبره مقصد مې دا ده چې حشمت باید ټیسټ باندې فوکس وکړي ټیسټ کپټان دي کې او مین لوبغاړی همدغه ټیسټ کې ښه ده حشمت نور دې ما په نظر باندې 500 ورځې او شل ورځې کې خو بیخي ښه نه ده خو 500 ورځې مې دا خبره درته اوس نه کوم چې 500 ورځې کې به د افغانستان راتلونکي کې حشمت بیخي ګټور نه دی تاسو وګورئ دا څومره سیریزونه چې وسول دا تېر افریقا سیریز وګورئ هغې نه مخکې سیریز وګورئ حشمت کارنامه نه ده کړې ورکې او ټیم باندې هسې بوج ده دي ما په نظر باندې تاسو هم خپل نظر لاندې ما سره په کمنټ کې شریکولی شئ نور ښه وخت ولرئ الله پامان